یعنی د خپل وس مطابق د هغې ښه پوره خدمت کوم چې څو پورې عاجزه شوی نه یم خدمت یې کوم. نبی صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل فانظري این انت منه، خیال کوه ګورې، خیال کوه ستا څه مرتبه ده او د هغې څه مرتبه ده. این انت منه، ته د هغه نه په کوم مرتبه کې. فانما هو جنتک و نارک، خیال کوه ګورې خاوند دی، دا خاوند ستا جنت هم دی او دا ستا جهنم هم دی. ګورې په دې ته ځان له جنت هم ګټلی شي، په دې باندې ته ځان له جهنم هم ګټلی شي. که تابعداري دې وله وکړه، خدمت دې وله وکړو، خوشحاله دې ساته، نه ځان له به جنت وګټي. او که نافرماني دې وله وکړه چې ځان له به جهنم وګټي. فانما هو جنتک و نارک، خیال کوه ګورې دا جنت هم دی او دا جهنم هم دی. امام احمد د حدیث نقل کړی خپل مسند کې، امام طبرانی نقل کړی المعجم الکبیر کې. او د سلفو طریقم دا او د صحابه کرامو طریقم دا و چې د هغې بیبیانو به د هغې خدمتونه کول. لکه په دې کې دوه روایتونه صرف تاسو ته یو د فاطمه رضی الله عنها روایت. فاطمه د نبی صلی الله علیه وسلم لور ده، ګرانه لور یې وته، دومره ورته ګرانه وه چې وایي کله به نبی صلی الله علیه وسلم کور کې ناست و فاطمه به راله. فاطمه به چې کله راله، ځکه نور لوڼه خو د هغې اکثر وفات شوي که د اخري پاتې وه. فاطمه به چې کله راله، وایي نبي صلی الله علیه وسلم به د کټ نه ورپاڅېده، وره به هغې په دې تندي باندې بیا ښکل کړی چې زما لور ترې مرحبا یې په خیر رالی دي. را به ورسه ځان سره یې په کټ کې کېنوله. او کله به وایي چې نبي صلی الله علیه وسلم د دې خوا لاړ، نو دا به ورته د کټ نه راپاڅېده چې پلار مې راغی. او نبی صلی الله علیه وسلم دې ته اخره کې دغه زیری اورولی و که نه. یو حدیث کې راغلي نبی صلی الله علیه وسلم ته یو پیرې فاطمه راله، نو عایشه فرمایي حدیث بخاري کې راغلي ځان له ورڅه خبره وکړي چې پټه خبره یې ورڅه وکړه. نو پټه خبره یې ورته چې وکړه، نو فاطمه ډېره وژړل. بیا ورته بله خبره وکړه دوباره، نو ویې خندل. عایشه رضی الله عنها فرمایي وایي ما د فاطمې نه تپوس وکړه چې فاطمې تا ته نبي صلی الله علیه وسلم څه ویل؟ یو ځل یې ته خبره وکړه تا وژړل، او بیا دوباره ته بله خبره وکړه تا وخندل. هغې ورته ویل دا زما د رسول الله صلی الله علیه وسلم منځ کې راز دی، زه د خپل پلار راز نشم پاش کولی چې هغه ژوندی. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شو، د هغې نه وروسته عایشه فرمایي وایي ما فاطمې ته ویل چې فاطمې ته به ما ته خامخا خبر راکې، زما په تا باندې حق دی، زه ستا مور یم، ما ته به ته خبر راکې چې نبي تا ته څه ویلي دي. هغه ورته چې اوس یې ورته ویم ځکه اوس رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی. نو وایي ما ته یې ویل چې ما چې له اوله کله وژړله په دې وجه باندې چې نبي صلی الله علیه وسلم ما ته به دې غوږ کې ویل چې لورې زما نیټه رانږدې شوې ده لکه چې زه وفات کېدو والی یم. وجه دا چې جبریل به نور کله راته نه په رمضان کې به ما ته یو ځل قرآن ختماوه، دې پې راته 2 ځل ختم کو. زما خیال دا چې زه رخصتېدو والی یم. نو بچیه صبر وکړې ورې. نو ما وژړل بې اختیاره. خو بیا راته ویله چې ته به د جنت زنانو سردار یې. نو د هغې په وجه مې بېرته وخندل. د فاطمه رضی الله عنها نبی صلی الله علیه وسلم ته ډېره ګرانه، خپل د تره زوی علي بن ابي طالب رضی الله عنه هغه په نکاح ورکړې وه. نو دې به د علي بن ابي طالب خدمت کاوه. خدمت پې دومره کاوه چې هغې به دا میچنې کولې که نه. دا موږ خو الحمدلله د الله نعمتونه دي، څه حساب یې دی معلوم، مشینونه دي او دا نور اسباب دي، تیار وړه راځي، ای په خپل باندې میچن کول او پای باندې به وربشې وړه کولې. نو دا خو ډېر ګران کار دی که نه. میچن اوس اکثر خلک یې پیژني نه، دا مشران یې پیژني. مخکې به خلکو دا میچنې کولې، د سپالو په لاس باندې به خپل میچن چلول او وړه به یې کول پې، وربشې به یې پې وړه کولې. نو میچن به یې دومره وچلوله چې د هغې د لاس تڼاکې شي، غټ غټې تڼاکې پې ولاړې وي د فاطمې رضی الله عنها په لاسونو باندې. او اوبه به یې راوړی په مشک کې. نو وایي مشک چې کوم دی په هغې کې به اوبه راوړي، نو هغه پړی چې کوم نو په دې غاړه باندې اړتلی و، نو په دې ولي باندې ولا دغه پړي دغه کړی نښې پې کړې وه چې پټه پې ایستلی شوې وه د فاطمې په دې غاړه باندې. علي ورته ویل
ستا والد صاحب چې پلار دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه غلامان راغلي دي مال غنیمت کې او تلاړه شي او خادم تزان له وغواړي یو غلام یا یو مینځ ته وغواړي چې ستاره لپاره خدمت کوي دا الله ستا په مخ تړاږي کیږي او تکلیف ته تا ته مشکل له تا تلاشي یو غلام تی وغواړه هغه دام ټیک ته ویل فاطمه لاړه پلار کرا چې لاړه رسول الله صلی الله علیه وسلم په کور کې نشته دی عائشه موجوده عائشه ته ویل زما پلار څه شو له خو نشته دی بار ته چرته تللی دی ویل که راغې نو ته چې فاطمه راغلی و او دغه شان شکایت وکاو چې زما لاس تړه کې شوی دی مال یو غلام کترا کې یو وین زرا کې زما خدمت کې نو ډیر بخی مطلب مشکل له تکلیف ته اخر بس ټیک ته زبوتیم کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کور ته راغی نو عائشه وتویل چې یا رسول الله فاطمه راغلی و او سی ویل شکایت وکاو چې لاس می تړه کې شوی دی او د مشکور اورل اغیم ز تکلیف کړي ما کمال غلام را کې نو ډیر بخی زما خدمت کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فورن راووت کور نه راووت او فاطمه فرمایي چې منګه په کور کې یو پکړ کې راشي پراته منګه نبی صلی الله علیه وسلم کور ته راغی زمون په منځ کې کېناست زما د علي په منځ کې کېناست چې کېناست کلمات چې لوري تر راغلی وي تا غلام غوښته کلمه چې یا رسول الله کلمات چې تاسو سره دینه خشه و نه خیم چې تاسو سره پر د غلام نن بهتري نبی صلی الله علیه وسلم د خپل دغه لونو د خپل اهل دغه ذهن سازي کوي دنیا سي سیمین ورنه پیدا کوي اخرت طرف ته توجه ور پیدا کوي بچیا زتا تاسو ته یو شی و نه خیم چې هغه تاسو لپاره دینه بهتر وي د غلام نه هغه ولې یا رسول الله بل تاسو چې کله د شپیو دقیقې کنه نو تاسو سبحان الله 33 کرته وي 33 کرته الحمدلله 33 کرته وي الله اکبر 34 کرته وي د تاسو لپاره د غلام نه بهتر ده هغه بس ټیک دی یا رسول الله دغه وي پاغي باندې اکتفا وکړه علما ته لیکي یو وجدا بیانې چې نبی صلی الله علیه وسلم خپل اهل د پاره د آخرت ګټ غواړي دنیا ګټ نه غواړي